أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. څنګه دوستانو خیریت سره یې؟ الله پاکم خوشاله او آباد ساته. نن ما تاسو ته داسې یو واقعه راوړې ده د قرآن نه. د قرآن کې ګورې ټولې واقعاګانې دي خو موږ او تاسو ته لږ ناخبره یو. قرآن کې رب العالمین فرمایي لعنت الله علی الکاذبین، یعنی په دروغجن باندې د الله د طرفه لعنت وي. اوس واورئ چې څوک دروغ وایي، موږ او تاسو ګورې زیات طور په دې معاشره کې دروغ شروع کړي دي. د ټولو نه اول دروغ زمونږ په موبایل باندې وي. ولاړ په جمیل چوک کې یو او هلکه زه خو په چارسده کې یم، زه مردان کې یم، زه نوخار کې یم. نو دا دروغ دي. نو دروغ مه وایه په ژبه مسلمانه، دروغ مه وایه په ژبه مسلمانه، د دروغو په وینا به شي ستومانه. او د رښتینې ځای به راشي بیا به څه کړي، په هغه وخت کې به بیا ډېرې پریشانه. د رښتینې ځای کم دی؟ موږ او تاسو دنیا کې دروغ وایو. خو چې کله زموږ او ستاسو سترګې پټې شوې او قبرستان طرف ته لاړو او په قبر کې کېښودی شو، نو بیا یو دوه فرشتې راځي، نکیرین ورته وایي. دغه فرشتې سوال کوي خو په عربۍ کې کوي. من ربک، مشهوره واقعاګانې دي. وما دینک وماذا تقول فی حق هذا الرجل، دا درې سواله کوي. نو چې څوک نیک اعمال یې کړی وي دنیا کې، د رب العالمین سره تعلق ساتلی وي، سچه وینا یې کړي، دروغ یې نه یې ویلي، سچه وینا یې کړي. سچه وینا څنګه؟ چې دی د اذان ټیم شي او دی مانځه ته لاړ شي چې یاره زه به مونځ کومه، زه به د رب العالمین سره مناجات خبرې اترې کومه، یعنی سچ وینا کوي. بعضې خلک په مانځه کې هم دروغ وایي، هلکه مونځ یې کړی او جما مونځ کړی. نو ګوره یو یې مونځ نه کړی او یو ورسره دا دروغ وایي چې او جما مونځ کړی. نو د دې دروغو نه ځان وساتئ. ولې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو شخص راغی، یا رسول الله ایمان راوړمه خو ما کې 15 عیب دي. د دواړو جهانو سردار مبارک ورته فرمایي خپل عیبونه هغه مونږ ته بیان کړه. و یا رسول الله د ټولو نه اول ډېر دروغ ویمای، کذب کومای، دوکه ورکومه په دروغو سره. یا رسول الله چې دروغ ویمه نو دویم عمل مې سره شرابم څکمای. یا رسول الله شرابونه بعد زنام کومای. یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا شخص لګیا دی، وای ما کې 15 عیب دي، دروغ هم ویم، شراب هم څکم، زنام کومه او جوارګرم یمه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې د ټولو نه اول د دې ګناه نه ځان وساته چې سچ وینا کوه، یعنی روغه خبره کوه، ورانه خبره مه کوه، ناروغه خبره مه کوه. دروغو ته ناروغه خبره ویلې ده، ناجوړه خبره مه کوه، سچ وینا کوه. چې کلم بیا دلبار ته رالی زما دې ځای ته راغلی نو سچ وینا به کې. نو چې کله دی خپل ځای ته ورسېده نو دی ویل چې یاره ما ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دروغ به نه وي. نو که زه سباله نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ملاویږم
ملاقات کوما صحابه بم ناستی نو ډیره بیا ادبي راته ښکاري چې زه بیا دروغ ویم نو دروغ به بالکل نه ویم ولې زه منع کړی ما نو چې کم وخت کې د شرابو ټیم راغی د شرابو نوش کولو ټیم راغی یعنی د نشې وخت راغی ویل که نشه کوم نو زه به څنګه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته ویما چې یا رسول الله ما پرون شراب څکلی دي نو دا شراب نسکما دروغ به نه ویم سچ وینا به کوم نو چې شراب یې ونسکل دی خو په هوش کې دی ولی شراب خو چې انسان وسکي نو هغه بیا د سر پې اوړي راوړي دروند شي پې ولی د آخرت شرابو کې دا ماده پرته ده چې تا باندې به بېهوشي نشه وغیره نه راولي پرکاله کېږي به نه تبل کې طاقت کې کېږي به او د دنیا شراب دا خو انسان بیا نه خور پیجنی نه مور پیجنی نه رور پیجنی دی خو په ګډو وډو لګیا اختی نو دی ویل چې دا شراب هم زه نسکم نو چې شراب یې ونسکه زنا هم ونه کړه راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا یا رسول الله سچ وینا به درته کومه ما کې چې کم عیبونه اگر نن ختم شول او یا رسول الله ما ته کلمه وایا نن بعد زب سچ وینام کوما او دا کلمه بم ویما د دې د لاندې به زندگیم تیروما سبحان الله نو ګورئ په سچ وینا سره انسان کمی مرتبه ترسی شیخ عبدالقادر جیلانی دغه صحابی شو بیا او رب العالمین د دروغ نواړو نو سی ومنته د صحابي درجه ومنتلا او شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله په لاره باندې تېرېده نو سفر باندې ځي سبق لا مور ورته وایي بچیا دا څلوېښت اشرفۍ دا مې درته په دې ځای کې وګنډلې خو چې کله غله راشي نو بیا ورته سچ وینا کوه دروغ مه وایه نو شیخ عبدالقادر جیلانی اگر روان دے سفر کئی لار کے ڈاکوان روتا شیخ عبدالقادر جیلانی توی ادرے گا صدر سردی ناغی تالاشی واخستا خوشے پیدا نکر شیخ عبدالقادر جیلانی ورتوی وی زمادا گنڈی کلاو کئی دا اللہ بندگانو زچه دا کور نرا روانه دماغ ما تا مور بی بی سلویخ اشرپی دل تا تڑلی دی یعنی گندلی دی غلا یو بل تا حیران شو چه سچ وینا او بیا دا مور وینا او منگا دا اللہ نا باغیو دا اللہ نا روگردانیو منگا دا اللہ نا لریو او دا وګوره دی دا دومره ویل دا سچ وینا دی ولې وکړه وی ما ته مور ویلیو چې سر دې مځي پام کوه دروغ ونه وی نو د سچ وینا سره هغه ډاکوانو هغه خپله ټوله غلا غلطي ختمه کړه توبې وویستله چې توبې وویستله نو رب العالمین د دغه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله پس سچ وینا سرا ټول د الله نه ویریده او رب العالمین دې موږ او تاسو کې میاره پیدا کی زه تاسو له ورکوټه مثال در کومه وګورئ د موبایل د کیمرې ته چې کوم ځای کې د موبایل کیمره لګېدلې وي یا بله یو کیمره لګېدلي نو څوک به غلط کار وکړي شر به مو نه کړي او تاسو وګورئ رب العالمین څنګه کیمرې لګولې دي او کیمریم پریگدا رب العالمین سورت یاسین کی فرمائی چھے اے مسلمانا سچ وینا کوا دروغ موایا جنی دا ستا اندامونا ستا دا خپی دا با پتا باندی گوا کما دی با گویا نشی
نو زما خوږو عزتمندو دروغو نه ځان وساتئ. چا چې سچ وینا کړې ده رب العالمین هغې ډېر اوچت مقام ته خېجولي دي. موږ او تاسو معمولي غونته کې دي دنیا کې یو څو ورځو دپاره اوسېږو. سچ وینا پکار ده. څنګه چې قرآن شته او رب العالمین د دروغجن دپاره فکې فرمایي چې لعنت الله علی الکاذبین، په دروغجن باندې دی د الله د طرفه لعنت وي. نو چې په چا لعنت ورېږي نو رحمت ولې نه وروئ په ځان؟ سودا چې خرڅوئ سچ وینا کوئ. چې سوداګرو ته م ویمه چې تاسو یو سودا خرڅوئ قسم قرآن ته ضرورت نشته. رورا دا سیده پا دی باندې خرڅوم کستا خوخ وي وایخلا. دا وته موایا چې قسم په خوده چې دای سر دی او قسم په خوده په دې مې نه دی ورکړی. د کې معاملاتو کې هم ډېر خیال کوئ. ډېر خلک په دروغو معاملات کوي. نو معاملات دام په سچه کوي چې رب العالمین په مونږ او تاسو دا دنیا ګورې پراخه ده ښه. مونږ په ځان تنګه کړې ده، مونږ په ځان لنډه کړې ده د دروغو د وجې نه. که په موبایل په ذریعه څوک دروغ وایي، ها نبی علیه السلام مبارک فرمایي 3 ځایونو کې تاسو دروغ ویلې شي. نمبر 1 که کوم انسان د چا روغه کوي او هغه ته وایي چې د فلانی ستا وسم صفت کولو حلال کی صفت نه دی کړی، دی دروغ وایي د دې وجې نه چې د ده دا زړه نرم شي او دی ورسره روغه وکړي جوړ ورسره راولي. نو دغه ځای کې خیر دی. او دویم که یو سړی جهاد ته لاړو اول ته دی یک تنها گیر شو کفار و مشرکانو گیر که نو دی ورته ویلی شي چې لویه قافله را پسې شاته را روانه ده حالان کې قافله نشته. دروغ یې وویل خو خیر دی. او یو بل ځای دی هغه درته وښیم خاص کر دی هلکانو ته ویمه کم هلکان چې ودونه نه یې کړي خاص یې نه چې تاسو بیا خپله بیبي درته خبره کوي او تاسو هره خبره کې دروغ وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کمه بیبي چې خپل شوهر ته یعنی خاوند ته ووایي چې دا پلانکې شی ماله راوړه او د ده په وس کې نه وي نو که دی دروغ ووایي خیر دی. خو دا نه چې ورته تور بانجیان راوړه یا ټیپر راوړه او دی ورته دروغ وایي چې ټول بازار کې ټیپر او بانجیان نشته. نه چې ستا په وس کې نه وي نو نور به سچ وینا کې او سچ وینا رب العالمین وی زی ملګری ما. او چې کم سړی دروغجن وي کاذب وي ګورې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د 12 کالو عمر ته چې ورسېده خپل تره حضرت ابو طالب صاحب سره په سفر باندې بتله نو په امین باندې او په صادق باندې مشهورو. موږ او تاسو د هغه امتیان یو. موږ او تاسو له پکار دي چې سچ وینا وکړو. دروغ بالکل موایي، جھوٹ د دې نه ځان وساتئ او په خپل موایي خپل اهل او عیال ته موایي چې دروغ موایه. نو چې ته اوس د بچي مخکې دروغ وې موبایل دې غوږ ته نیولی دی بچي دې ناست دي ښځه دې ناستې ده او ته ورته وایې چې زه کیسهخانۍ بازار کې یم او ته په کور کې دې ډډه والې ده نو تو نالت به الله په تا باندې موایي او دا بچي دې ناست دي د دې به مو چې زمونږ د پلار ته وګوره او د دروغو ته وګوره ښځه به دې وایي چې زما د خاوند ته وګوره او دروغو ته وګوره. نو سچ وینا پکار ده. دا خبرې مې وکړې رب العالمین دې پې موږ او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. بیا هم تاسو ته یو خبره زه کوم. عظمت صاحب زماله د شاکر الله ماشټر صاحب بچی دی او د دیر نه ماله تشریف راوړی دی. رب العالمین نوجوانی کې برکت واچي او چې پزړې سم مراد وي نو رب العالمین دی هغه مراد د حاصل وګرځي. او خالد نواز صاحب حغیم فرمایش ته دعا کړې دی نو هغې ته خو سپیشل دعا وکړي چې رب العالمین ورلا دا ګوره پروفیسر خالد نواز ګوره پروفیسران دي د دعا موږ ټول محتاج یو.
نو یا الله خالد نواد پروفیسر صاحب پزړه باندې چې سم مرادونه دي یا الله ته ورته حاصل وګرځوا چا چې دعاګانې غوښتي دي بیل بیل نوم ماته دی وخت کې ذهن کې ناراضي یا الله د ټولو مشکلات آسان کی او زما دا چینل دی القاری دوست محمد او د موبایل نمبر مې دی 0312 83 8353 دعوت کولی شي ارزه ته درځم دا خبره بنئ چې ان شاء الله ما کې ساوي زب هر ځای ته ځان رسوم ویډیوګان وګورئ الحمدلله چې چا ما ته دعوت را کړی دی نو هغه ما قبول کړی دی او ما ورته ځان رسولی دی واخر الدعوانا ان الحمدلله